किताबुल अज़ान अज़ान लुग़त के एलाम तो होगा एलाम कम तजमुंगा खपल जब के एलान वायु बल खबरवल तो दे तो वही अज़ान कुरान के राज़ी व अज़ान मिनल्लाहि व रसूलिही इलन्नास यौमल हज्जिल अकबर द यौमुन नहर पर रोज़ यौमुन नहर बांधे दगे तो हज अकबर वही यौमुन नहर बांधे अज़ान दे एलान दे द अल्लाह और दागद रसूल द तरफ ना आगे मुशरिकीन उस्ता चागी सरतासो आहत कर दे ऐलान दे रे चे बराअतुम मिनल्लाहि व रसूलिही अब ऐलान दे रे चे अन्नल्लाह बरीउम मिनल मुशरिकीन व रसूलुहु दगा ऐलान दे यौमुन नहर कमरवस चिदा यानी द कुर्बान रोज़ नागेता यौमुल हज्जिल अकबरी हुई तो हज अकबर दा इस्तिलाह गलत रहा चिकम हज द जुमे पर रजराशी नो गन नागेता हज अकबर हुई दा गप लगे दा ऐलान चिकम कड़ो रसूलुल्लाह सल्लम द सैयदना बकर सिद्दीक़ पर ज़रिया बांधे नागा दो नहर यौमुन नहर के कड़ो हज ता हज अकबर सिर्फ पदे वजह हुई चुमरे ता हज असगर हुई यानी उम्रा हज असगर दे खुदागे पर मुकाबले के हज ता हज अकबर हुई दा इस्तिलाह आकमा चे जमुंग इलाक़ों के अदा गलत रहा तो शरीयत से किताबों के दा निश्त देख अलबत्ता मौज़ूई अहादीसों किश्त देख पदे कड़ा शेदा से कहाँ शादर बाद मौजू अहादीसों के इश्तरे चिकम हज द जुमे पर अजराशी न दागे द औ यौ हज बराबर अजरी ना रिवायतों न मौजूद है बार केफ किताबुल अज़ान द अज़ान किताब यानी आगे यो किताब चपाए के द अज़ान तारीख़ मुंतखी अवल दागे मसाइल खी और दाम खी चे अज़ान बसूक कई संग व गई अज़ान और इक़ामत को उनकी वजह भी कि जुदा जुदा भाई टोल मसाइल मुताल्लिक़ अज़ान सरा पदे किताबुल अज़ान की लिखी शरीयत के अज़ान से तो वही आगा ऐलान चे आगा मुंगता द वक़्त द दाखिले दो द पारक कौलिश तो तेर दर्स के मुंगा दागे सब बुनियादी खबर इकड़े बाबो बद इल अज़ाने द अज़ान इब्तिदा संग वशवा करा नौशवा इमाम बुखारी दलते जिकम रिवायतों ने लिखी अडेर मुजमल लिख तासे मो आए तफसील बया बल जना को अवल खुद आयत करीमा पेश करे दे आगा आयत करीमा बांधे मा तेर जुमा बहस करो वैदान आदई तो मेरे सलात इत्तखज़ुहा हुज़ुवन व लाइबा ज़ालिका बिअन्नहुम क़ौमुन ला यअक़िलून व क़ौलिही इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमुआ दुआयतुने पेश करे दे वदा मुंगता नमत खईद मुहद्दिसीनो च मुहद्दिसीन तरीक़ादारा चिदीम हम अवल तो कुरान ने इस्तिदलाल की और उस तो ब्या दा हादीसों ने इस्तिदलाल गई तर इमाम बुखारी अंदाज दे और दा मुंगता तरीक़ा खी च द मुसलमानान और रवैया सब पगार दा अवल कुरान और पसे हदीस दायो फजूल जगह शोरो चाया द्वाड़ो बाने एट टाइम बसंग चल के होगा उसूल लाई च द कुरान मुजमलात दा अहादीस हल कई तफसीर दा गया हदीस कई और हदीस वमुंग गुरु द कुरान पढ़ना दा दो बुनियादी खबर दी दादा योबल मुखालिफ नहीं मुखालफत असल की जमुंग पखपल जहन की या हदीस मौजूई बिलफ़र्ज़ या चरता रावी न समसल शेदा या अगर रिवायत जमुंग द फ़हम न बाला तरी नमुंग तपाए के तारुस करी तो तत्बीक तरीक़ादारा चे असल चीज़ मुंग सरा कुरान मजीद दे और द कुरान मजीद द मुजमलात व तफसीर अहादीस नबविय्या पे तो दे मंबा आयोदा लिहाजा दा कोशिश बन गो चदा खा मखा देवल मुखालिफ को और खा मखा दे के तारुस पैदा को कि हदीस राशि न हदीस बाद कुरान मजीद पढ़ना के हल कौलिशी तरीक़ा लगा और सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट मसला मंबा आयोदा और दागे वजह मा खोले तास्ता अगला च हदीस पखपल सबूत के सनत मुहताज दी का सनद कवियू न हदीस ब्या कवी दे गुरु
او که سند قوي نه نو بیا حدیث کمزور دی ته دی وجه نه دا د قطعي نس مقابله نشي کوله یک بل څه خبره نشته دک وجه را. حدثنا عمران بن میسرہ، عمران بن میسرہ د امام بخاری رحمہ اللہ استاد دے 223 ہجری کو وفات شوه. هغه وی حدثنا عبد الوارث بن سعید 180 کې مړ دی. حدثنا خالد الحذاء، حذاء چا دوی موچی چې ورته وای دا چاته وای ډېر او قاریږي نن حالای دا ذات خو نه دی، ذات او نسب ځان پرې ټول پوهیږي چې کلکم لآدم و آدم من تراب، ټول د آدم اولاد او آدم د خاورونو پیدا و. دا قبائل و شعوب محض د معرفت لپاره دي. جعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا. اوس ډېرو حق پرستم دا یو مسله جوړه کړې چې پلانې ډېر سخت دی نو تا ته بس وي یې پښتون دی که نور پنجابیان دي دا ښکلې تعویلات کوي دا نه وي چې غلطي کوي خو چې د پښتونوالي وي اثر دی دا حق پرست هم دا خبرې کوي. یو سړی چې د هغه عقیده دا وي چې کلکم لآدم و آدم من تراب، هغه څنګه دا فضول خبرې کوي دا دروغجنې خبرې دي، په دې یقین مه ساتئ، دې نه روزئ دې خبرونه. بعض خلقو کې طبعي ګرمي د هغې وجوه وي، هغه وجوه معلوم کې ما ډېر کرته خیل هم دي دا لیکن ابن حزم ګرم دی نهایت متشدد، د هغې وجه دا ده چې بیچاره د فالج مریضو او د فالج دپاره به ګرمې ګرمې دوایانې خوړې، په دې وجه د هغه مزاج کې شدت موجود و. کله داسې وشي چې مخالفت اسې وشي خلک، مثلا طلقات ثلاثه دي په یو مجلس کې 3 طلاق آیا 3 واقع کېږي یو مختلفن فی مسله ده صحابو د زمانې نه. د حافظ ابن تیمیه ابن قیم رائے دا چې نه یو واقع کېږي، امت کې د هغې دواړو دا رائے ده د بل جا نشته. ورسته خو د سیدنا عمر دور خلافت نه ټول په دې متفق دي چې یو مجلس کې ورکړی شوي 3 طلاق 3 واقع کېږي، دی وایي چې نه یو واقع کېږي. مختلفن فی شو مجتهد فی شو، چې کله مجتهد فی شو نه پای کې مجال شته د اختلاف، او چې مجال د اختلاف پکې شته او ته بیا هم یو سړي ته دا وایي چې دا مسلمان نه او دا مزاج کې به سختی راځي که به نه راځي. یعنی د مزاج د سختۍ څه وجوه وي، یا یو سړی دی هغه دین ته خلک راوبله توحید ته او خلک دا خبره نه مني بلکې هر سهار او ماښام دی یخ ډنډ ته ولي، ستا به خیال د هغه زړه کې به دې دپاره څه نرمي راشي، هسې نبي خو نه دی. غیر نبی انسانان یې د دې په ذهن کې تشدد سختی په څه وجوه راځي، هغې تعویل نه کوي خلک، هغې وجه وښیه چې چونکې هغه سره سختی کړی شوی بیچاره مجبور و د خپل مزاج نه. شبلی نعمانی رحمه الله هم دغه شان یو سړی دی متشدد، هغه هم د فالج مریض دی، څوک د وهم شکار شي دا وجې مه ښایه چې دا پښتون دی، دا غلط جواب دی. صحیح جواب کوه چې هغه بیچاره ته لار ډېره وه، مزل ډېر و، خلک یې ټول مخالف و، بېجا سختۍ ورسره کولې، په دې وجه مزاج کې سختی راغله. او داسې خلقو کې دپاره دعا کوه چې الله دا غلطي معاف کړي. یہ تعویلات مه کوه دا غلطي ده، خو غلطي خو عالم کوي که نه، جاهل به څه غلطي وکړي، جاهل خو سراپا غلطي علماؤ نه غلطۍ کېږي، هغه غلطۍ د هغې د سبا د معلوماتو په بنیاد باندې کېږي. خالد الحذاء دا نسب نه دی بلکې دا د هغه پیشه ده. عن ابی قلابہ، ابو قلابہ نوم د عبداللہ بن زید بن حمر. خالد چې کوم دی د خالد د پلار نوم مهران دی، خالد بن مهران الحذاء. عن انس، سیدنا انس بن مالک قال ذکر النار والناقوس. اکم خلق چې د عمر عائشہ کې اختلاف ساتي هغې څه وایي، راویان وایي چې دا کار داسې شی و، وی دلته ډېر څه خیال دی.
دا کم حدیث امام بخاری دلته بیانوي دا هم هغه شان روایت. انس بن مالک وی کہ ذکر النار والناقوس فذکر اليهود والنصارى فأمر بلال ان یشفع الاذان وان یوتر الاقامہ. دیکھیں دا پیغمبر نے متعورت دا فن حدیث نا واقفی نہ بس سب ہوئی نو یہ تو آوتے بہتے ہوئی واقف نہیں نو گپ میں لگاو. سیدنا انس فرمائی ذکر النار والناقوس. تاریخ ہم درتا واللہ حدیثنا ہوا یا معنی لحاظ سر بیا پورا خبر کو صحابہ ذکر کو د نار او د ناقوس. څه مطلب اذان لا نو راغله نو دی ویل چې اوچت ځای کې به اور بلو وقت راشي نو اوچت ځای کې به اور بلو نو اور خو आवाज نه کوي کنه نو اور بلګې دی څوک باندې خبر. او الله چې دې کې تشابه دا د آتش پرستو سره تشابه کلا د دین په بنیادونو کې نا ګناه ده او کله دا په فرعي سيزونو کې نا ګناه کبیره نه ده بلکې صغیره ده. من تشبه بقوم فهو منهم. حدیث مطلب داره چې چا د یو قوم په سمبلز کې داغي په شعائرو کې اتباع وکړه نو د داغي نه ده. څه مطلب اسلام دره نه وته او دا پدې ملګو چې دلته کې ټای چولې ده پینټ شرټ چولې دا خو عقیده نه ده الله بنده. موږ دا نه وایو چې داخله واسطه خلک په خبره ځان نه پوي موږ ورته خله واس نه وایو. د مسلمانانو خپل یو لباس ترې هغه د دې د ثقافت او تهذیب سره خلق دا حدیث راوالی من تشبه بقوم فهو منهم ناغه په هغه چا هم لګی چې هغه داس زنا چولی ذاکر نائک مخالفت لگی جی کافر دے من تشبہ بقوم فهو منهم دا وړ رسان کار دی دا ګرخېلی بیا ټول کافر دی سملا سوین دې بیغه مشه اسوه تشابه چې کوم دا په سمبلز کې په شاعرو کې دا پکې په دماغه اوس دا شور کوي. بس تشابه مسئلہ باندې د دارالعلوم دیوبند محتمم قاری محمد طیب رحمہ اللہ کتاب لیکل دی ځان لا پیدا کې وګورئ په دې کې هغه تقسیم کړل یو تشابه په عقیده کې ده یو تشابه په اعمالو کې ده. د اعمالو تشابه د گناہ زمرہ کے راضی لیکن فهو منهم کے نہ راضی هو منهم کے باغ تشابه راضی چې دا غیر تعلق عقیده سره مثلا تسلیث تراغی دا عقیده دا هغه عقیده کې عقیده وي چې مونږه عیسی قتل کړل. قرآن سوئی ما قتلوه وما صلبوه دین هغه قتل کړل او نه هغه په صلیب خېجول دی و چې صلیب واچو نو مطلب دا چې د عقیده د غدا خدای کې بادام ګوري چې دا سړی په دې پويږي کنه اچھا ټاپه ما لگاو چارخانه یو سی دي چارخانه پیژنه تاسو پای کې په صلیب کې څه فرق ده چارخانه کپڑا څه شي ده بشمیره جمع دي کنه بشمیره صلیبونه دي خلک چي چونکہ عام خلق هغه چې دی خلل مالو چر دي ته وای دا ګناه ده ما چا دله بل څه شکل ورکه ایک ہوتا انګینت صلیبونه راوستل یو سړی به کافر کیږي علاوه چې په بنیاد پويږي دا یو شرط ده. دوی مدا چې پويږي او دا غي سره سره هغه منی هم چې او دا کفر ده نو که دا غي نرستو ارتکاب وکړي وي دا کافر دا ما ډېره موده مخکې وچغېواله خلکو به دا نه منلې اوس ورو راله ټول قبرونو ته سجدې کې چې مړ شي نه بیا هغه له جنازې لمځي دعاګانې ورته هم کوي بیا هم زما خبره له ورته راځي انشاءالله هغه دا چې دا بیچارهګان مسلمانان دي لیکن دی پوهېږي نه
तावील की पे उसीस की नयत हम तो कुफर नशे दे तो कुफर द पार यो बुनियादारे चागा सड़े पदी पुईगी द्वेम दा चागा मनी और द्रेम दा चे पगे तावील न कही तावील पगी न कही अला गैबा इर्तिकाब दो कुफर तो कुफर वेलिश ता किताब दे दो शानवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह ताला अलैह इकफ़ारुल मुल्हिदीन अन ज़रूरियातिद्दीन तादरे शर्तुन है की निकली इकफ़ारुल मुल्हिदीन अन ज़रूरियातिद्दीन टोल उलमा सरश्ता अल्लाह फज़ल अल्लाह चगूरी सोगना मज़ा क्या पे खबर डेर नाशना लगी मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी रहमतुल्लाह किताब दे तकफ़ीर के उसूल दे मलके जे टोल नलवे कम जमात और तकफ़ीरी अटोल टोल न रुस्त शेर उसका अर्ज़ी प्रीति तलते यो जमात और तकफ़ीरी और बिल्कुल खामोश नस्त दागी मरगरी मिस्र के शाम के सऊदी अरब के ख़राब कर मामले ख़राब हो तकरीबान दीव लग गया वो चमल्लम यहकुम बिमा अंज़लल्लाह फउलाइकुमुल काफ़िरून मुनाफ़िक़ून ज़ालिमून चगबे वाले हालाय चलते कि इमाम अहमद फरमाई चे एतक़ाद मुराद दे अमली को ता है हटोल खलक नहीं मल्लम या तक़िद यो सड़े चाक़ीदा दुरुस्तवार इन लरी नूर मुसलमान दी टोल गलत है कई गुमराहों की शिकार दी बिदात कई यो से कई बल से कई तावील के देश बदी हमार के दादान न मौजूद ज़करुन नारा वन नाक़ूस द नार ज़िक्र को द नार इबादत कई सोख आतश परस्त तो सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम कौम आगा आतश परस्त कलदानियन कलदान के जगम खलको दा अक्सर व बेशतर आतश परस्त फ़ारिस ईरान चोर मंगवाई ने इस तरह के दाहम आतश परस्तु तो मौजूदा और रवाफ़िज़म ये इबादत थे वो और बांध की जगह कंद कनस्ती सरवट की और सड़े पैब लिखपे दागे दपा से गिरजी तो दी इनके डांडे कहाँ मिलते हैं दाल तो मिला रवाफ़िज़ दा नखलतुन यहूदिया दाद यहूदियान ने शाख्त अब्दुल्लाह इब्न सवाद दी फाउंडर होगा वकान यहूदी या नवा यहूदी दाज़ कर दी अकायद आमाल अखलाक आगा शांति दी तो टोल नज़ियात यहूदियान दुनिया के कम जई ईरान के दज्जाल व कम जन रोज़ी दगा लाकर रखा दागा खुरासान हो ईरान के रहेगा सही से अफ़गानिस्तान के रहे से ईरान के रहा और देवजना दुनिया ना चुन चुन के यहूदियान चे कम दे ईरान तरह दी और ये खल्क तो वही चीज़ मुंगा चिकम जर्नेल ले दागा दरा वो तो ज़माना दोस यानी दज्जाल दरा वो तो ज़माना दागी पनीस पते बाब के डॉक्टर रिसार से वल्लाह दो बखी अल्लाह पे रहम होगी बेशमेर सिजुना बयानी टोल गलत थी आगा माँ और आगा मो यरी से अगब शब लगी टोल द मरूज़ी और किताब किताबुल फ़ितन द माँ पर ख्याल पे कि भैया लस हदीसुन से या दोलस नो टोल मौजूद है अगर टोल मालूमात अगेन आखली बयान नहीं है योबल कालम नगार ने उरिया मकबूल जान दे कि मकबूल ख़ान दे दागा दर रिवायत तो बुनियाद हम तक करे नामक हो रहा सूचना दा बड़ के लगी गिदड़ की नहीं खा चो दा चलो शो इस चल निश्ता पाराम के ना आगा क़यामत तुम रोड के शे न रहे आगा चला दी दागे नमक के बला खलक रागली याजूज माजूज बरागली अगर नहीं रागली दज्जाल बा रागली अगर निश्तरे नौर बेश मेरे सुजुना वसम अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम श्तरे खलक दे पजान क़ियास नगी नेकान नेकान खलक वसम मौजूद था आगा दौर ला निश्तरे दा खल्क ला से वसले बर्बादी किताबुल फ़ितन मासर इश्तरे आगे मुहक़्क़िक़ पैकार कर रहा अच्छा तो गोरे आगा ज़ईफ़ मौजू चता यो 200 रिवायतों तीर यो वकील हसन दर्जे के रोज़े डाटो लागा सिजने व मखगड़ी पदे जान मैं रहे वाय अम्मा मरी रिकमेंडेशन में कह रहे जदा गोरे अगर सिजने बोले गोरे
मुसलमान ला हौसला ورکول ضروری دی بے ځای مې راوغه ترغیب او ترهیب کوم چې قرآن ورکړی کافی دی. زما خپل تجربه دارا چې کوم خلک هغه ته بے ځای او یې نه لیونی شي غریوانان ما ته ډېر خلک معلوم دی چې واپس راشي چلې نه لیونی شي ولې هغې ته دا خولي چې تا یو مونځ نه کې کنه او دومره سزا راخ دا چې حساب کتاب کوي نه وي زه خو لړم بس غر کې ته سیدنا علی په قول عمل کوي. سیدنا علی فرمایي دا الله رحمتونه دومره مه بیانوه چې خلک د الله د عذاب نه ځان پامن وګڼي او د الله عذابونه دومره مه بیانوه چې خلک ځان د الله د رحمت نه مستحق ونه ګڼي که دې میاز میاز کې چلېږي نو بار کې ذکر النار والناقوس د اور ذکر یې کړو چې اور به بلو د ناقوس ذکر یې کړو. ناقوس څه شی دی؟ دا مفرد دی جمع راځي نواقیس لکه ناموس نوامیس ناقوس نواقیس. ناقوس مزراب دی د وهلو یو څیز دی او دا یهودیان وایي د خپل مونځ د ټایم دپاره د عبادت د ټایم دپاره وهي مزراب دی. دا موږ ټلی ویلی شو سکولونو کې چې کومه ټلی ده دا ټلی د هغه شان سکول کالج خو پرېږده خو دنیایي پیرډ پې اړی راړی که نه هغه پرېږده څه مسله نه ده خو ډېر شي کلي داسې شته دی اوس هم داسې شته دی چې پای کې ناقوس روژه کې وایي د روژه ماتي دپاره هم وایي او د روژې بندولو دپاره هم وایي او که دې ته وایي چې ته بانګ ووایه دې دپاره بیا خدای له مالوچ راځي هلته کې او سنت کې بانګ شته دی که نه د پېشمني دپاره بانګ شته په احادیثو کې چې هغه نه وی نو دا ټلی اصل وی غلط کار دی چې ته خامخا نفاظ کوې نو هغه وکړه. څوک ګوګو وایي ګوګو ته څه وایي د هغې ذکر وروستو راځي بوق هغه څیز دی چې ته مونږ ښکر وایو د ښکر منځ چې کوم دی ډټ کړی شي اته او راته وي که نه یو سر د هغې نه رهي او بل سر یې کولو پاتې شي هغې چې ته پوکې وکړې نه هغه به آواز بل شان کوي. په سایرن کې ګوګو چې ورته مونږ وایو په سایرن کې او په دې کې څه فرق دی سیم تھنګ دا خو ډېر عام دی وایي خلک ما برملا ویلي دي خلکو ته چې اذان کوي بیا موږ د خپل جماعت کې ډېره موده اذان کړی د روژې لپاره الحمدلله علی ذلک دا سنت نشته چې مونږ د هغې اجرا دلته نه کړی بیا ما پرېښود د پرېښودو وجه دا وه چې دغلته پرې ټانګوانو باغ کې یو کور والو هغې کې یو زنانه وه د هغې نوسي زما شاګردانو ما ته یې سر هغه زموږ نیا په دې روژه بندوي یعنې خلک پرې نه پوهېږي مونږ یې خو دې لپاره کوو چې خلک روژه ماتي ته پاسي د پېشمني دپاره پاسي په هغې روژه نیسي نو مطلب دا چې هغې شعور نشته که نه بس خلکو مخالفت شروع کړو چې دا وګورئ چې خلک دا چل کېږي نه ما دا خو ستاسو غلطي دی پوهېږئ پوهول پکار دي چې د رسول الله صلی وسلم په زمانه کې 2 بانګونه وکړو روژه کې یو به دې لپاره چې خلک پېشمني کې راویښ شي حدیث کې دا راځي چې اوږده خلک راویښ شي او چې کوم خلک مونځ کې مصروف دي په قیام اللیل کې چې هغې خپل مونځ مختصر کړي او پېشمني ته ځان تیار کړي. دویم به د دې لپاره چې پېشمنۍ دی بند کړی شي. فرمایل وی چې تاسو د بلال په اذان مه دوکه کېږئ بلکې تاسو د هغې بل مؤذن په اذان باندې روژه بندوئ چې د هغه سترګې بینا نه دي خلک هغه ته اصبحته ډېر د ناوخته که چې بانګ وایي نو په هغې باندې تاسو روژه بندوئ. دا صحیح حدیثونه پرېښي دي خلکو او دی په ځای راځي اوس دلته دا ځان ته نه وایي چې من تشبه بقوم فهو منهم دا خو یې ته په جومات کې خو مسله دغه دی یو سړي نه تپوس وکړه نسوار جایز دي که ناجایز چې ملا صاحب یې په خپله کې به دا ته وي جایز دي او چینی کې دا وایي دا حرام دی دا ښه خبره نه تمباکو یو داسې څیز دی چې هغه زموږ ته نقصان راکوي
زمونږه وجود تباه کوي. د کینسر خطره ده په دې کې، د سرطان کا سګریټ دی او کا نسوار دی، دواړه یو شی ده. او قرآن موږ ته قاعده راکړې ده چې خپل ځان په خپل لاسونو باندې مه هلاکوئ. په دې وجه دی په حرام والی کې څه اختلاف نه دی پکار. حرام دی کاغه سړی تماکوس کی او که تماکو اچي اچول حیران شي سړی. دا څوک نه وي چې تماکو وخوړل یا نسوار وخوړل، تماک نسوار اچي کوم ځای اچي؟ اچول خو پښتانه بل څه دی. دا سيزونه نه دی کول پکار، دا ګناه دی، دا پرې دی. هغه عربیان دي نه په خپله تماکوس کی که نه، هغه جایز ګڼي او نسوار حرام ګڼي. اوس خلک چې پوهېږي که هوښیار دي نه هغوی په دې باندې دخان باندې تدخین باندې هغوی کتابونه لیکلي دي. البته پاک و هند کې مولانا احمد رضا خان کتاب لیکلی دی او په هغې کې هغه دا ثابتوي چې تماکو استعمال چې کوم دی دا مباح دی. مستقل رساله ده هغه په دې باندې علما دومره روزګار شي بیا چې په داسې څیزونو باندې هغې کتابونه لیکي. ذکر النار والناقوس فذکر الیهود والنصارى، هغې ذکر وکړه د یهود او د نصاراو چې دا خو د هغې کارونه دي. فامر بلال ان یشفع الاذان و ان یوتر الاقامه، حکم وکړی شو بلال ته چې دی د اذان شفع وکړي او اقامت دسو کی یوترا اکری اقامت دی وکړي. اللہ اکبر اللہ اکبر اشهد ان لا الہ الا اللہ اشهد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح قد قامت الصلاۃ قد قامت الصلاۃ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ. یہ تو اکری اقامت ہوئی. ترا بخاری متن دے کہ نہ دے؟ متن دے. اسوی خلق اصح الکتب بعد کتاب اللہ الباری الصحیح للبخاری. دلته به تخفیه اړه میکړي خپې سره اړه مې تخپو اړه مولا ضرورت نشته. اقامت دو طریقې سره ثابت ته او دواړه صحیح ده. اکری اقامت هم ثابت ته او دوهری اقامت هم ثابت. ته موږ په خبره یقین نه نو موږ ستاسو کتاب کې وایو خو درس ترمذی دی د مولانا محمد تقی عثمانی منهج جل صفحہ 461. احادیث صحیحہ میں تشفیع اور ایثار دونوں ثابت ہیں. اچھا معاملہ کو سشی کا پس صحیح احادیثوں کے شفم ثابت تھا، یعنی دو ضلع ویل اور ایثار وطر اکری اقامت دام ثابت تھی. اس لیے اس کے جواز میں کوئی شبہ اور کلام نہیں. اکری اقامت کی تو شبہ نشتہ. دام دیوبندی عالم دے کر یو زمونږ علاقه کې دیوبندیان دي سړی حیران شي. دا داسې سړی دی چې د په ماشوموالي کې د مولانا اشرف علي تانوي رحمه الله نه بیعت کړی. هغه نه وروسته بیا د هغه د ده والد صاحب و هغه هم د هغه خلیفه و، هغه سره یې تعلق و. بیا هغې نه وروستو ډاکټر عبدالحی به ورته ویل کراچۍ کې، بیا هغه سره یې دغه تعلق و. اوس یې غالبا خپل مشر ورور رفیع عثماني صاحب هغه هم خلیفه دی نو شاید اوس یې دغه تعلق د سره دی. د تعلق روحاني خپل څه فایدې وي خو هغه فایدې صرف اهل حق سره تعلق لري. اهل باطل ته یو فایده اخلي هغه دا چې د مرید جیب باندې ډاکا شي او خپل جیب ډک ساتي، هغې ته دغه فایده اخلي. اهل حق ته دا فایده نه اخلي. دیوی البتہ دیکھنا یہ ہے کہ ترجیح کس کو حاصل ہے. قتل دادی اس حدیثوں خود والا صحیح دی کہ ترجیح کم تا حاصل لا آیا دوہری اقامت یا اکری اقامت. اخکارا چار سوک د خپل چاټوري شملو ته سوی خوږې ته چا چې کم مذهب دی بس هغې ته هغه زیات قوي وي په مقابله د بل کې بس وي. موږ ورته څه نه وایو، موږ صرف دا ثابتو چې دا دواړه صحیح دي بس. دکه زمونږ مدعا ده. که چا اکري وکړو نو چې اکري کې نه سبو امام صاحب لکه دا څه وایي
नहीं किसी दी सम खबर है पता सो हम देता गोर है कहाँ जल्द कि खलक पर एकरी सर आदत थे ना आदत दा गलती कई खलक है ना अवल जहन साजी हो के खल्क तो है कि भाई दाशे दासिम साबित है दासिम साबित है वो कल सबूत मिलोशो न ब्या खबर समा ब्या रस्तु लिखी अबू महजूर रिवायत ब्या भाई वो 9 हिजरी में इस्लाम लाए हैं, इसलिए ज़ाहिर ये है कि बिलाल का आखिरी अमल काबिल तरजीह है। और हम पहले कह चुके हैं कि ये इख्तिलाफ जवाज़ और आदम जवाज़ का नहीं, यानी इकरी इकामत या दोहरी इकामत दे किदा मतलब नहीं यो जायज़ दे बल ना जायज़, बल्कि महज राजिह और मरजूह का है इख्तिलाफ दे रे राजिह कम यो दे, यानी कम यो ज़्यादा बेहतर दे और कम यो कम बेहतर दे, गलत ना वही अर्थ, कम ज़्यादा बेहतर दे और कम बेहतर दे। उदा चे आलिम मोतदिल मिजाज ना शागिर्दा तो मसला सम हो गया, आलिम मोतदिल मिजाज नहीं वन वे ट्रैफिक चली ना का तो सिर्फ दे माँ वनीफ़र मोल्ला मसलक मालूम है न बस आटोल पदा पाख की अमीन अमी सड़े भाई कहता इकरी इकामतों के नसब हुई जब मज़हब दाना देख पदे सड़े काफिर की खबर गलत है काफिर की पदे माने च नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मखी व अमल शे दे ता सही न लगी दाख के तो को फर दे पजान बाने खबर बद लगवल नहीं पगा जो शे साबित थे बस साबित थे दा गलती और तसूख खई दा उलमा खई दादी पे लार बांध रवान कर दी चिचा दास वेदा वाले हदीस यो प हदीस अमल कौली तजान ला खबर दा यो तंजीमी अहल हदीस के दिल्ली तजान ला खबर तंजीमी अहल हदीस की कमा हदीस माने अमल का अमल बिल हदीस का पते के दे चे अख्तिलाफ निश्त नवार के दलत के ओ मेरा बिलाल नमुराद सोख दे अमर बचा और कड़ी साहब ख्याल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दागा दा अमर चे सड़े खिलाफ कई और पदे वजह कई जो जमा इमाम दा से नदी वेली नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक दखल ईमान फ़िक्र हो गया मुंग दड़ा दर्द लग गया पदे खबर चे कम ज़्यादा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म मौजूद है होता आवाम तदा है जी जम मज़हब दाना दे और ये मतलब दा है चे मज़हब बाला शप हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुरुस्त ना टिकदा बेशक तो दोजा हुआ है और पदे वजह मो आया पदे वजह वो आया चे दाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना साबित थी से हुआ है और तकाबुल न रही तो यो मासूम द गैर मासूम सर तकाबुल के गलत है ना हनफी हो सकता तो इस वक्त नवे तो बल सशा लेकिन अंदाज दका द खबरों द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौल और दा गफैल द चाप वजह मपरेदा कि योला तरजीह और के नूर दलाइल पर बुनियाद वर्गा पदे बुनियाद मोर का जमा मजहब दारे दा खबर ढेर नज़ाकत तरस तो दी के हो मतलब दाए जैसे वजाहत नशबूरख द्वैम हदीस की हदसना महमूद इब्न गैलान काला हदसना अब्दुर्रज़ाक़ काला अख़बरना इब्न जुरैज काला अख़बरनी नाफ़िअ दे सनद के इश्कालात महमूद इब्न गैलान को 239 के मर्द हैं अगर ये मुंगता हदीस बयान करे दे अब्दुर्रज़ाक़ शिया कद शियवाली द वजीद जो सड़ी रिवायत मतरूकी ने ब्याद इमाम बुखारी दा रिवायत में मौजूद दा उसूल निश्त जरता कि दा गलत मशहूर दी पदे इलाक़ों की चेरा आप यो रिवायत पसंद के शियराशी नागा रिवायत बकाबिल कबूल नहीं ना गपे में लगा हुआ यो सड़े शिया शो राफिजी शो मुअतज़िली शो खारिजी शो दा मुब्तदिईन दी दादी मुब्तदिईन व यो रिवायत पसंद की चिकल बिदअती रावी राशि पदे शर्त चादर रोजन नहीं या हुजूम दाला के कवायद कुल्लियात थी ना क़ैदा कुल्लियात आचे बिदती बचर तो रिश्ती ने नहीं दादी खपल कवायद दे तो दीन कवायद दा से नहीं दी कम चे मुहद्दिसीन दिन आगीद आवई चे सड़े राफिजी दे शिया दे मुरजा दे बिलफ़र्ज़ नासिबी दे बल से बिदात दे बगे कदरी दे लेकिन दे रिश्ती ने दे मुहद्दिसीन पे दा रिश्ती ने दे उदा कज़्ज़ाब दे
और दे हदीस के रागे सनद के हदीस से कम मतन बयान नहीं दे आगा मतन द बेदात पताईद की नहीं शर्त आयात साथ है यो बेदाती रावी पे यो सनद के रागे दागे सनद मतन दाग द बेदात मुअय्यद न दे तो दा रिवायत काबिल कबूल ले और दा सही है। अलबत्ता के और रावी दा से बेदाती रागे चे कज़्ज़ाब खुन दे लेकिन आगा चे कम सनद सरा कम हदीस बयान नहीं आगा हदीस दाग द राय मुताबिकी दाग द बेदात मुअय्यदी तो दा से बेदाती रावी आगा दाग द बेदत मुअय्यद चे कम रिवायत काबिल कबूल नहीं क़ैदा दागा दा मुस्तलह अल हदीस दा क़ैदा निश्ता जदा जी रावी बेदती रे दा कदरी रे फ़लान फ़लान दा ताहिर कासमी दे दा खलक गिर गिर चाहे पाकिस्तान के शेख खलक दे तो सही है ना बेशमेर रिवायत न पदे रत की दे कि जी दा बेदती रे बेहतर खाना पदे न पोएगी रस्ता मैदान न रहे जिस्ता मैदान न रहे न तो दे तमरा दा तमन्ना इमादी रे न्यास फतेहपुरी दा खारा मुनकरीन हदीस थी खुपदे कायलीन हदीस के ताहिर हाशमी औसड़े रे प्रोफेसर पनुमान मशहूर दे आगम दा हरकतू न दे हबीबुर्रहमान कान दहलवीम दा हरकतू न दे मजहबी दास्तान है उनकी हकीकत दाग किताब दे सलोर जल्द लगे अगर चे गोरे नागवत सही है नो रिवायत न पदे रद गई जदे के फलाने भी देती रहे कहता था उसूल चा खोली तो हर चीज़ कवायद व कुल्लियात हुई मुस्तलह हदीस मुस्तकिल फ़न दे पे के मुस्तकिल किताबों ने दी डेर शे पदे नवे राणा वाला खलक चिगम दे पदी के अंदाज से खलक मौजूद दे चगीद यो बिदाती रावी द वजह रिवायत रद गई ऐसे ना था गलत खबर दक कदा चे रावी रिश्ती ने दे और रिवायत दागत बेदात मुअय्यद न दे हदीस सही दे दा अब्दुर्रज़ाक़ चिगम दे पखपलम गरीब दा से न हो ते कज़्ज़ाब न दे बाद मुहद्दिसीन दता कज़्ज़ाब हुए यो पके कसम खोल रहे जमायद अल्लाह पजात कसम अब्दुर्रज़ाक़ कज़्ज़ाब ने खल्क़ ला पला स्वर्गले दा मीज़ान के लिए दा कौन और पसी से लिखे लिया मुगोर जहाबी हुई जमात पाल्ला कसमी दा सड़े पखपल कसम के बरी न रहे तो कसम गलत अब्दुर्रज़ाक़ कज़्ज़ाब न हो और पसी लिखे ली और पसी ने भी राय जुमले तरागस तरह अब्दुर्रज़ाक़ लई सब कज़्ज़ाब तदे खुरे हो यार वारे हो फिर शैतान हो कला कला दखपल औलाद नम सड़े खपल इलम और खपल दीन नशी बच को पखाब किताबों में तो गुतु लिखलूँगा ना मुझे कला वाले जोए या नवसे या खुरे यार वारो लग मुला गोटे बंदो अब बेदाती मिजाज बोगा ना बस्ता प ख़त के आशांत न ख़त बेवली को पाए कि दन हामिश पाने योजे के बल देगे अखल कुतब इस्ताद मर्ग न रस्तो या स्ता पर जुन के जब कहते बुढ़ा शुएगा ना खल कुता वो ज़मानी कदा रिवायत नकल कर दा से डेर शेख अलग दे जा दखपलो रुइरुनो दखपलो खुरैनो दखपलो नवसो दखपलो जामनो दखपलो लुणो दलासा दागी इलम चे कम देना आगा खल्क़ बयान है तस्लीम करे अब्दुर्रज़ाक़ गरीब सरम दगा चल शो तदे खुरे दे या एरवार दे अब अदा खबासत को चूँकि दप आखिर उम्र के नज़र ख़त्म शे हो और वहम शिकार शे हो मो बेचारा मतलब हदीस बा की दास्ता किताब की लिखल है मतलब ठीक है वहाँ हदीस और इस तरह के नहीं माजूर रही राय तो सल कज़्ज़ाब है चा चरवाने इकड़े ना याद का मुहद्दिसीन जे कम दे फ्रीदीना दा से खलक अगी उखीता था जदा फलान के रिवायत तो दे टाइम नमक के दो फलान के रिवायत दे टाइम नरुस्त अगवी अखबरना इब्न जुरैज द इब्न जुरैज को सख मुताबाज दे द अवया मुताई कड़े मुता को पे जाने का मुअक्कत निकाई दे वक़्त निकाई निकाह उकी तो ख़ास वक़्त दपारा घंटे दपारा दो दपारा म्याश दो दपारा काल दो दपारा और पदे के दाई च तलाक पगी नहीं मुदे तेरे दिलो सरास खुद निकाह शी ख़त्म शी मीरास पकीम नहीं महर पगी इब्तदा न दा मुतादा द इस्लाम पावल के दावा खैबर के दा हराम कले शे सैयदना उमर त निस्बत की चागा मुता हराम कले हो
दागा पर जवाब के रवाफिज़ ज़कनन द मुतई ढेर कमालात बयानी बल्कि दागी परीज़ दागी आखिरी इमाम द मुतई पैदावार भाई नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक बल्कि अगी दावी चा मुताओ नकड़ा लैस मिन्ना और चो सड़े मुताओ कियो उलम भी द हर सांस की ना अल्लाह और या मलाइक पैदा कई और दागा द बखने दुआ कई ये तो बड़ा अजीम गुनाह नहीं मतलब शगा कहना पर से मतलब है तो बार के अफदाजान ले उठा पिक दे रवाफिज़ दावी च सैयदना उमर मुता हराम करे वह तो दे वजह आगी और जायज़ हुई और अगीद अहले सुन्नत वल जमात की ताउन हम पेश की लेकिन सही सहाह के पसुनन के दे रिवायत नश्तर ना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु चिका मुताबन निकले अगर मुतातुल हज हुआ मुतातुल हज यानी द हज प अय्याम के द आगे खल्क़ो मन तमत्ता बिल उम्रत इलल हज फमस्तैसर मिनल हदी दागे प झेल के बद दावेल च मकामी खलक दे मुतअतुल हज न कही पदे वजबाने च रश जुड़ेगी प हरमैनों के मुतासद हुई तमत्तो देते हुई जसड़े लड़शी एहराम उतड़ी नो दो उम्रे नियतु की लड़शी तवाफ़ु की सायु की अगे नरुस तो बस जान हलाल की सरुख रही और ब्याह पे इंतज़ारी चिकला हज बराजी तो दे दखपल जैन ब्याद हज एहराम उतड़ी उजी मिनात देता हज तमत्तो हुई इन्हें एक तीर दो शिकार तले हज लदे लेकिन मख के ते सोगड़ल उम्र उसका मकामी खलक प अय्याम हज के उम्र शुरू की रश बसम रशी रश बडेर ज़्यादा अगर कुरान नम दा मालूमी फ़मन तमत्ता बिल उम्रत इलल हज फमस्तैसर मिनल हद प्यार वजह से हुई ज़ालिका लिमन लम यकुन अहलुहु हाज़िरिल मस्जिदिल हराम द हज तमत्तो दा हुक्म आगा चाहते शामिल ले चदागा अहल आयाल द मस्जिद हराम ये द हरम मक्का बाशिंदगान नहीं तो कुरान ज़ाहिरम दगरे अदार अहनाफ मसलक उनमें अहनाफ और कुरान अगली का ना बिल्कुल 100% मजबूत मसलक देगा अदार सैयदना उमर राय उमदा चे द मक्की खलक दे पाया में हज के उम्र न कही बोले रश जुड़ी सैयदना उमर देना मनाओ का नागी दे मुताई रो बगो दा मुताई जी हराम करे दा नहीं दा हराम करे और सैयदना उमर दा हराम करे कुरान पाए पाबंद लगू सहाबी अगर दासनी सहाबी तक मुंग सहाबी वायु पदे वजह और तवायु चागद अल्लाह और दागद रसूल फरमान बरदारी नबार के इफ्दा दे दासे इब्न जुरैज अब्दुल मलिक बिन अब्दुल अजीज़ बिन जुरैज देखो टिक दागा शे पकेम रागे राफिजी उम दे राफिजी लेकिन आगे सरा सरा दे हदीस के उदाय से निश तरे चागद आगी द मसलक मुअय्यदी हदीस को सही दे खुदे के बला मसला दा चे मुदल्लिस दे असल मरज़ ददा दे खुदल तो गोरा अदल तक तदलीस ख़तरा निश्ता देवी अखबरनी नाफ़े ताकत आन वेले वे कना नबिया ख़तरा वे कहता आन बसम आनी इब्न जुरैज कहते हैं कि मुझे नाफ़े से ये हदीस मिली है तो पे के इश्तिबाद तदलीस हुआ कल देवी चा अखबर नहीं नाफ़े दे रिश्ती न रहे मुझे नाफ़े ने ख़बर दी है और तदलीस ख़तरा ख़त्म शो तो देवना हदीस अगरचे द्वज़ाई फ़रवात फ़कीरी लेकिन दागे बावजूद सनद से शेर कवी दे सही दे क़ाला अख़बानी नाफ़े अन्ना इब्न उमरा कान यक़ूलु सैयदना इब्न उमर व फरमाइल काल मुस्लिमून हीना क़दिमुल मदीना मुसलमानान चिकल मदीने मुनव्वरे तरालल यजतमिऊना न जमा केदल वह मूँज़ को बैगा होगा ना और मक्का मुकर्रमा के द जम मूँज़ नौ बोले नौ तो मुसलमानों इख्तियार व इक़्तिदार नौ मूँज़ वेख कारण शुकोले को बेचे तो पट पट बैगा हो जानना मदीना मुनव्वरा के दे ज़रूरत रागे ज़का अदी खपल स्टेट रागे उस बस गई फ़यतहय्यनून अस्सलाता तहय्युन
تحین معنی د ټایم تعین کول، ای به د وخت تعین کو چې اوس د مونږ ورسره وایو توک باندې یو ټایم معلوم کړه دا ټایم د مانځه شوی دی، خلق براجم شه بس موږ ټایم شوی دی راځي لیس ینادى لها دا غیر پر اذان نشکې دی. فتکلموا یوما فی ذلک یو ځل دی کې ناسل په دې باب کې خبرې شروع کړې دا وسه کېږي الته کې همغه لګو نه به جمع کېدو دلته ډېر شي یو آبادې مرو ډېریږي خلک د مدینه منورې اطراف ته لړل څنګه خبرو خلک. فقال بعضهم بعضو پکې ویل تا حدیث دلته کې امام بخاری نقل کړي یا امام مسلم هم دک شانته مختصر نقل لري. تفصیلی حدیث ان شاء الله د سنن ابي داود نو زخم تاسو ته چې تفصیلی مفصل حدیث د باب کې د سنن ابي داود دی. خلق یو بلتویل اتخذوا ناقوسا مثل ناقوس النصارى دو نصاراو د ناقوس غوندې یو ناقوس بواخلو یعنی یو ټری بواخلو. وقال بعضهم بل بوقا مثل قرن اليهود بلکې بوق بواخلو بوق خو یو هغه کوم چې وختي مونږ ویل چې خکر سړی د دن نه ډټ کی او هغه بیا وهین هغه ته بوق وی आवाज کوي. خو د بوق یو تعریف دام کړی شي چې چاټه برابر غټ یو جرسی او پای کې دن یو غد ماکو غوندي او بیا اهل لغت لګي چې هغه الټا زولن کړي کنيسه باندې ودا وسولې دي اتوار پر باندې زنجیر راخکې شو جرس ده د سکیږي आवाज کی دغه تم څه شي وای دغه تم بوق وای بوق دغه ته ناقوس وای بوق هم د قشانتی اوسیز ده. فقال عمر فرمایل اولا تبعثون رجلا ينادي بالصلاه آیا تاسو یو سړی نه لیږئ چې هغه مانځه ته आवाज وکړي خلک روبلي. فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل بلال قم فنادي بالصلاه بلال پاسا او د موز اعلان وکړه. دا دوه حدیثونه دا دواړه په صحیح بخاری کې نهایت مجمل لیک تاریخ کے تاسو دے گورے دا حجت اللہ رہت لیدے وہ بھی چڑھتا موقع گنا حجت اللہ البالغتو حجت اللہ البالغتو تیرے منی جل کے الاذان تاریخ کتاب دے کاش چدا اویلی شدہ کتاب اذان لاندے لکی لما علمت الصحابت ان الجماعت مطلوبت مؤکدہ صحابہ پوشو چې جماعت خو مطلوب مؤکد دے ولایت تیسر الاجتماع فی زمان واحد و مکان واحد بدون اعلام و تنبیہ اعلان و تنبیہ نہ بغیر ہو جمع کے دل ممکن نہ دی. تکلموا فیما یحصل به الاعلام فذکر النار دین آستی گپ شپ لگئی دور ذکر کو فردها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغرت کړل یو رائے دا پیش کړل چې موږ په پدنګ ځای باندې غور بلو رائے خو دې له سره چې خلک به ویني خو کو څوک دن نه راخو به نه ویني سو کودره نه هغه आवाज خو نه کوي ورکه او د ټول نه غټه غلطه خبره دارا چې دا تشابه د مجوسیانو سره. فردها رسول الله صلی الله علیه وسلم لمشابهه المجوس وذكر القرن فرده لمشابهه اليهود وذكر الناقوس فرده لمشابهه النصارى اشاعر دي تاغي ټول راتل فرجعوا من غیر تعیین تمام مخ کې پدې ذکر کړي تاریخ صحیح خي پورا خي دی واپس شو دا ځای لاړل س تعیین یې ورکه چې سبق وو. فأريا عبد الله ابن زید الاذان والاقامه فی منامه سیدنا عبد الله بن زید تا په خوب کې اذان او اقامت خود لشو. فذكر ذلك للنبي صلی الله علیه وسلم نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته تذکرہ شو فقال رؤيا حق یا رؤيا حق په فرمایل دا د رښتینو خوب دی. دا روافض چې کوم دی هغه د اذان دا روایتونه چې دي
دې مذاق وړاوي او خدای تاسو به خبره ہے کنه تاسو پته نشته لري اصل کې د اذان په دې کلماتو کې او په دې تعین کې او د صحابو په خله باندې د دې ښکار کول په دې کې د صحابو شان دی شان صحابه چې خلک بیانې پکار دی چې دا د اذان روایت مخې ته کیږي چې کدا کوړه کباړ خلک وي کنه اذان غوندې سیز با الله د دې د خوب په ذریعہ باندې نافذ کوله صحابه کوړه کباړ خلک نه ډېر لوی خلک هغه مخالفت په دې وجه کوي نور څه وجه پکې نشته زمون خلک رال نغی ته استدلال کیو پته ولګی دا کنه جی شریعت احکام پس ثابت دیږي په خوب ثابت دیږي په مبارک شه علم دې مبارک په خوب نه ثابت دیږي خوب صحابي لیدل لري بهشک لیکن ترکمه چې دې سره تایید د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه موجود دې خوب سے حیثیت نشته ته موږ وایو شیخ عبدالسلام رحمت الله تعالی علیہ الفاظ دی مؤید بالوحی دا خوب څه شی شو مؤید شب الوحی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په فرمان د دې تایید وکړي شو ذکر حجت دا بنه ورته دا وی خوب حجت ته خوب بلغه حجتی چې نن رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوندې یي او هغه تصدیق وکړي چې او دا ټیک ده بیا صحیح ده دا خو استاسو جګر ګوردري چې خو ژوندې هم غنې او بل خو دا غلا د شریعت د امور ته پوسم نه کوي عجیب جون بيد وهذه القصة دليل واضح على أن الأحكام إنما شرعت لأجل المصالح وأن للاجتهاد فيها مدخلا وأن التيسير أصل أصيل لا شاور الله أخبر اجتهادات يوس دا قصه دلیل لا چې احکام چې کوم دی دا د مصالحو د پاره مشروع کړی شوی دی شریعت په دې کې سم مصلحتونه پیش نظر دي دویم دا چې اجتهاد دغه په شریعت کې لوی مدخل دی اجتهاد نه انکار بنه کوي قیاس نوا انکار نه کوي د نصوصو په ذیل کې وا متصادم قیاس نه کوي موافق قیاس کوي اس باندې نشته بلدار چې اسانتیا راوستل د شریعت اصل ده دا یو کس اذان د پاره ویښ ساتل آسان دی او ټول خلک ویښ ساتل آسان دی یک اسانتیا ده غره یو کس ذمہ دار کنا او بانګ د پاره ویښ ناسي کړه ټول ته ټول به ویښه مدا اسانتیا ده مشکل شو تشاور الله دا نظر ده ها د ځکه حکیم الهند وای حکیم الامت سوکرال مولا تانوی ته حکیم الامت ہوئے اچھا علامہ اقبال ته ہوئے اصل حکیم الامت کم چې متقدمینوں کې مشهور دی هغه شاه ولی الله محدث دهلوی رحمت الله تعالی علیہ بیاوی چې وان مخالفات اقوام تمادوا فی ضلالتهم فيما يكون من شعائر الدین مطلوبا هغه قومونه چې هغه ټول عمر سرکشه کړی دي داغی د دین د شاعر و اختلاف کول په دین کې مطلوب دی د دین مطالبه دارا چې هغه غیر مسلم چې یو شی داغی د دین شعار دی ته یې وسګو مخالفت وکړو موافقت به نه کو پتی و دې نه وځوانه ته وای دی دلته کېدو چلې چولی کنه چلې څور دوی ګوتمه تو چا تور تور مارو چولی تا روافض وګار ده چا دا اوس پنه چولی دا د مجوسیانو کار ده چا دا فیروزه چولی غمه ابو لولو فیروز قاتل د سیدنا عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنہ کوم خوروان زموږ نسل چا دې کې لاکټه چولی دا ټول د غیر مسلمو طریقې دي دا شاعر دي داغي دې کې مخالفت وکړي وان غیر النبی قد یطلع بالمنام او النفس في الروع على مراد الحق کله کله داسم شي چې یو سړی به نبی نه لیکن الله هغه مطلع کی په خوب کې په بعضی سيزونو باندې یا هغه پر روح کې دا په ځل کې یو خبره واچي د حق پرست لیکن یو سړی چې په خوب کې خبره ولیدله یا هغه په ځل کې خبر را ده نه یک سړی دا به دلیل نه بل چا لپاره ودا دلیل نہیں ترکے میں چے دے سرا د وحی تائید نہیں
بیا دې پرې ټولو بحث کوي. بیا وایي للأذان طرق اصحها طریقۃ بلال رضی اللہ تعالی عنہ. اذان طرق دی پہ کہ زیادہ صحیح سیدنا بلال طریق دا. فکان الاذان علی رسول وسلم مرتین والاقامۃ مرتن. دا وہابی دے شاغ اللہ وہابی دے الحدیث دے ایسا دے انصاف خبر ہے چاہیے نو خلق بدے بدناوی. حکیم الہند ورتے تے کتاب قتل دے کتاب نہ رہے گا واسے تعریف کرے گا. دعا بعد فرض مسئلہ مال دی کتاب نے لکھ لیا دا چا قتل نہ دی کتاب. دا کتاب ماویلے نیلوی رحمہ اللہ نے دا کتاب ما سبقن وغیرہ اڑے دکار کتاب دے دے کے ډېر داسې ګوتې د سل جوړې دي چې هغه د فقه په غټو کتابونو کې نشي حل کېده. دا ویلو کتاب دی خلک دا وایي نه. اصح طرق طریقہ د بلال لا د رسول الله په زمانه کې اذان بسو مرتين یعنی الله اکبر یو الله اکبر دعا اشهد ان لا اله دعا او والاقامت مرتن اقامت به یو زلو دمر دا چې کان یقول قد قامت الصلاة دا بدوزلو. او بیا طریق دا بھی محظورہ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته خول ونه کې اذان 19 کلماتو او اقامت 19 کلمو. او دې سوئی وعندي انها كاحرف القرآن. دا ډېره سخت جمله ده. زما پنیز د اذان پیروي داسې لازم ده لکه څنګه چې د قرآن د الفاظو پیروي لازم ده. شاه صاحب سویل غواړي چې اذان با دوهری وی او اقامت به صحیح اخری فردن دی وی دا اتباع داسې ده لکه څنګه چې وعندي انها كاحرف القرآن كلها شاف کاف. څنګه چې ثابت دی شانته هوا دي ته خلک اوس د الحدیث مسلک وي پتا خپل فقه نه راکړلې نه د شاول الله کتابونه کړلې. بار کې دې دا بحث کوي نه بیا اخر کې وای چې کله سار مونږ نه ته وای الصلاۃ خیر من النوم الصلاۃ خیر من النوم. تو دیوی داولی وی لما کان الوقت وقت نوم وغفلہ وکانت الحایت الى التنبیہ القوی شدیدہ استحب زیادت هذه اللفظہ. تو سہار پا وقت سڑے ودئی دا غفلت ٹیم دے پا دی وجہ دا صلاۃ خیر من النوم ضرورت پیش شوے دے. بیاوی چو فضائل الاذان ترجعو الى انه من شعائر الاسلام. یو درې نکتې خی دا اذان فضیلت سره یو دا چې دا د اسلام شعیره ده اسلام علامت. دویم دا چې وبه تسیر الدار دار السلام. یو ځای کې چې اذان دی اورید ناغه د مسلمانانو علاقه ده. ولهذا کان نبی وسلم ان سمع الاذان امسکه. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې جهاد لړ نو کدی او کلی نه اذان اورید امسکه نه وی جهاد نزان بن کړو جهاد به نه کو ورګورو ته ویل مسلمانان دي ویلا اغاره ورنا به حمله کوله. وانه شعبه من شعاب النبوه دا د نبوت د شعبونه یو شعبه ده. دا اذان په خون سره کله پويږي الله تاسو ټول بوزي عمره لا زیارات لا چې تاسو د اذان په خون پوه شیخ الته چې کله आवाज شي چې اشهد ان محمد رسول الله او سړی ته تاریخ مخه ته د بلال رضی الله تعالی عنہ دستور غره به اختیار او خراشي چې دا هغه زره چالته کې به هغه منې کو د لا اله الا الله نو دا جواب بسو احد اگون چراشي کنه ستا مخه ته واس خود ابو لهب دی ابو جهل او عتبہ شیوا اورید مخه درای چې شو خلق الله چې سغختلو ماغه وشو هغه زره او پای کې هغه आवाज کیږي چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدن رسول الله. دې مزه الته کې ډېر شي دلته مزه نه محسوسيږي الته کې سړي ټول تاریخ اور مخه ته شي چې دا غزه ده او دې کې خدا شعبہ د شعب او د نبوت نخ. انډونیشیا کې لومبه بانک شروع کیږي نه ټول ورځ چې دا نور زیدا سے نو داسې ملک شتره چې پای کې اذان نکېږي. دا حدیث ته الله خپل رسول ته ویلو لوځ یې کړو چې کم ځای زه یادېږم نو تو ذکر ما یا ستا ذکر به ما سره کولی شي. من اصدق من الله قیلا
دا الله نه د وینا په اعتبار څوک رښتینی نشته، هغه خپل لوز رښتینی کړی دی. اچھا خیال چې دا آمینه هغه یتیم بچی چې خلکو غیر چاپیر دګړې ورګولې ولګ خلکو دا هغه د وجلو کوشش کو، مکی نه پتلو باندې مجبور کو، الته پامن پر نه خود اته نه لس کاله مسلسل هغه سره جنگونه کول. خصو شو هغه سوشو چې الله وختل دا پدې نه چې سړی یتیم دی او کمزور دی، دا پدې نه چې د یو سړي د خپل رائے سره د خپل مسلک سره په دې استقامت څومره دی او د کې هغې سره موافقت څومره دی، څومره په دې کې غیرت راځي چې په هغې ولاړ ننم کې یو سړی دغه شانتې ودرېږي په حق باندې هغه الله د هغه بول به راکوي. دا یې نه وایي سړی چې زه یوازې یم، نه خپل حق سره ودرېږه، استقامت سره او هر څه برداشت کا، خیر یې مه کوه چاته ګوره چې الله څه درکوي تعالی. تبار کیف دا خوشحال اللہ رحم اللہ دے حکمتونه خولی دی صفحہ 190 191 کڑمبنی جلد. اصل حدیث منگوی دارا سنن نبی داود دے لیکن تفصیل نو آئے کہ سشتنا صرف معنی بکو. سنن نبی داود کے کتاب الصلاۃ دویم کتاب دے پائے کہ بابو کیف الاذان اتیشتم باب دے اور حدیث نمبر 499 دے سند بیان کی. سند نرست ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاغمخ کے صحابہ کرام دا شانت مشورہ وکړه، دا درې څلور آرا پیش دا چل بوکو دا چل بوکو دا چل بوکو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو خبر رد کړه دی ټول لړل شو. فرمائی چې انا نائم رجل يحمل ناقوسا، زو دیما یو سړی دا په اوږه باندې ناقوس دی، يحمل ناقوسا في يده فقلت يا عبد الله اتبي الناقوس، ما یې تپوس کو په خوب کې دا خرڅه ناغه ما ته ویل وما تصنع به، پرې بس کېده خوب کې سړی وی نه کنه سو پکې نوار ته ویل ندعو به الى الصلاه، دا دې لپاره پکاره چې مونږ په مونږ ته خلک راوبلو. ناغه راته ویل زتا ته دې نه غوره ونه خیم، ما ویل چې ولې نه ناغه راته وخول الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر الی آخره، یعنی اذان راته په خوب کې وخو. فلما اصبحت اتيت رسول الله صلی الله علیه وسلم فاخبرته ما رأيت، چې رالم د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مې خوب خپل وورو چې ما بیګا داسې خوب لیدل دی. لګیم دغه ویم ورته فقال ناغو فرمایل انها لرؤیا حق ان شاء الله یا لرؤیا حق ان شاء الله، که الله وغواړي دا رښتینی خوب دی، یعنې تا ته الله الفاظ ښودلي دي. دا وحی شروع شو اوس مؤید بالوحی. فقم مع بلال فالق علیہ ما رأیت، بلال سره ودرېږه. سنن ترمذی روایت ہے انه اندا صوتن، اندا نون دالیے تیز ته وي، داغه आवाज تانه تیز ده او خوا کې ودرېږه طور ته پدمدم وایا ابستا داغه حکایت کی هوا پته زبان دی وي. دلته کې مرادی فقم مع بلال فالق عليك ما رأيت فليؤذن به فانه اندا صوتا منك، داغه आवाज تانه تیز ده. ز بلال سره ودرېدم هغه ته مې الفاظ ویل، هغه ویل پته زبان دی. فسمع ذلك عمر بن الخطاب وهو في بيته، سیدنا عمر دا الفاظ اوریدل اکور کې واغه فخرج يجر رداه، هغه بار او سر ور پسې راکېش ويقول والذي بعثك بالحق يا رسول الله لقد رايت مثل ما را، چې باندې پوه شو چې د خوب لیدلې دی وی هغه پوښتنه وی چې یا رسول الله زماره په الله قسمی ما شان خوب لیدلې کم چې دلی لیدلې. فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم فلله الحمد، دا خو دوه تایید مې وشو، دوه صحابه خوب لیدلې او موعد شب وحی نبی صلی الله علیه وسلم دا د اذان تاریخ د زموږ د پاره. اوس ته وګورئ نه اذان د څه د پاره جوړ شوی دی،
ته دې لپاره جوړ شوی دی چې کله سړی مړ شي او قبر کې کېنوي هغه ته بانګ وایه بیا شته حدیثو کې په حدیث څه کار نشته خدا په گجرات کې یو مولوي صاحب و فخر الدین مولوي صاحب نوم یې الله دې وبخي هغه وایي چې دا اجتهاد کړو مولانا احمد رضا خان بریلوي دا څنګه اجتهاد دی چې د مخکې نه څه نص پې نه دی موجود اجتهاد هسې کېږي د قیاس دپاره مقیس علیه پکار یې که نه پکار خو د اذان فی القبر دپاره مقیس علیه څه شی دی په څه شي قیاس کېد یو خواته وی چې د امام ابو یوسف نه رستو امام نه راغلی قیاس بند شوی ته رقم دی نه مجتهد دې لپاره اذان نه دی اذان د دې لپاره هم نه چې واباګان درځي درې بانګونه وي او زموږ ملګري په د پاسه لیکلي وو چې په وخت څوک اذان نه کوي او په وخت څوک مانځره نه دی که نه دا بیا بې وخته بانګونه وایي د شپې دوه دې پاسې بانګونه وایي هلکه په وخت پرې کار کړی وی الله به د عذاب د کرونا نه بچ کړی وی په وخت باندې مونځ نه کوي او اوس بې وخته چغې وی که نه بې وخته چغو نه څه نه جوړېږي دا قیاس غلط دی قیاس مع الفارق دی قیاس خلک په څه باندې کوي په دې باندې کوي چې کله سړی دنیا ته راځي نو موږ ورته بانګ وایو چې کله دنیا نه ځي نو بانګ ورته ویل پکار دی پیدا قیاس مع الفارق دی ولې هغه ژوند ته راغی دلته د ژوند نه لړ هغه ته موږ یو پیغام ور اورو چې ته خو راغلی خو ته به الله لوی ګڼې ته به کلمه د شهادت وې ته به داسې کې داسې وکړې په قبر کې خو مکلف نه دی په قبر کې خو د هغه نه د هغه د ماضي د اعمالو تپوس کولی شي ته قیاس مع الفارق وي دا قیاس مع الفارق دی دا غلط او الله چې هلته کې تواتر عملی موجود دی اذان او اقامت د دې احادیث ضعیف دي ورغ د ماشوم په وخت کې بانګ او اقامت د دې احادیث ضعیف دي خبره غلطه مه کوئ خلکو ته لیکن دا چاته مو وایه چې مو وایه دا هم غلطه کوي دا تواتر عملی سره ثابت دي کوم شی چې تواتر عملی سره ثابت دي هغې نه انکار ګمراهي ده بله فتنه مه کولاوئ ځان ته تبار کې دا د اذان زموږ دپاره څه شی شو تاریخ شو خو تفصیلی حدیث په دې کې دا سنن نبی داود ده. یقول قولی هذا استغفر الله لكم.